sta oadă, iar zai ce nu oadă gura paria. De cum să mai nada mărmăr, să mai nada ege, să mai nada da tol khandan să mai nada. Na na na, خدای دې نګي زما مای مای نه وته کوي. ته یو ول د یو ول سم ډیر مای نه غانې کوي. په اسلام کې څلور دي ته یو ول سم ډیر کوي. هیڅ کې مکه غواړي. اوس یو اوس یو بل شسته انجری در تر واخم بلا غج مای نه. تیر والا تیر والا ته خيسته وبنه بدله جوړه کم.